جی بالکل دے ٹائم کے ولاڑے ما کلاڑیر پرائمری اسکول نمبر دو کمشیدا کلاڑیر نا شفٹ شوے دے سر ڈیرو تھا او پا یو رینٹڈ بلڈنگ کے دا اسکول چھ دینو دے ٹائم کے معشومان قریباً 200 پورے معشومان چھ دینا گا پدی رینٹڈ بلڈنگ پدی حجرا کے چھ دینا گا تعلیم حاصل ہی او دلتا یو ڈیرا عجیب خبر دا چھ دلتا یو اون دا دا ام دا اگے ام دا اون لان دی چھ دینو دا 200 معشومان چھ دینو خپل دا یخنی ام تیرا کڑا دغنی علاوہ چھ دینا روان گرمی بہ ہم تیری دلتا پدی رینٹڈ بلڈنگ پدی حجرا کے چھ دینو یو کمرہ دا پکم کی چھ معشومان تعداد ډیر زیات دی نو پاغه کی ناراضی نو ټول معشومان بهر دا اونې لاندې چې دی سبق حاصلی په 1993 کې چې دی نو دلته سرکاري یو بلډینګ هم جوړ کړی شوی دی خو د حکومت د نااهلې د وجې مالک مکان سره اګریمنت نو شوی نو په دې وجه باندې هغه بلډینګ چې دی نو هغه نه حجره جوړه شوی ده پاغه کی ساروی ولاړ دی کټونه پراته دي او چې پراته دي او چې کومه حجره ده نو پاغه شپږ زر روپۍ کرای ورکی حکومت او پاغه کی دغه معشومان تاسو کتې شه دغه معشومان دلته سبق وایي